شیخ صاحب محترم د عبادت کوم ضوابط دي هغه ډېر ښکلي بیان کړه چې په عبادت کې شرطونه دي د قبلېدلو لپاره دوه شرطونه دي. یو شرط دا دی چې اخلاصي کوم عمل چې ته کوې نو هغه به صرف او صرف د الله د رضا لپاره کې دا اخلاص دې ته وایي. او دې حق لبانی الله پاک په قرآن پاک کې ډېر زیات ارشادات فرمایلي دي. او دویم شرط د عبادت د قبلېدلو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت دی او د هغه تابعداري ده په هر څه کې. او د عبادت مطلب دا نه دی چې صرف مونځ کول یا د قرآن پاک تلاوت کول یا جمعیت ته داخلېدل. د انسان او د مسلمان ټوله زندگی عبادت دی، خو که چېرته دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې دا زندگی تیره کی نو د مسلمان ټوله زندگی بیا عبادت کې شمارل کیږي. او که دی واده او سنتی او ناسته او پاسته او د کور والا سره زندگی، د مور پلار سره زندگی، د ورون سره زندگی، د خپل خپلوان سره زندگی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې نه تیری نو بیا دا ټیم یې اسې ضایع شو، عبادت کې مصرف نه شو او نه په عبادت کې شامل شو او نه په عبادت کې وشمارل شو. الله پاک ورته ثواب نه ورکوي، ځکه هلته موږ وویل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم متابعت، دغه اطاعت، دغه په نقش قدم باندې تګ د زندگی په هر یو لمحه کې شرط دی. بیا ځینې خلک دا خبره کوي او دا تعلیل نیسي او بانی کوي، دا بانه کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم کار کړی دی د هغې خو زه تابعداري کوم، خو خیر دی که یو شي کې مې ونه کړله نو دا شی خو ما ښه کار مې وکړ، بد کار خو مې نه دی کړی. لکه یو سړی مونځ یې وکړ، د مونځ نه وروسته خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الفاظ ویلي دي چې استغفر الله استغفر الله استغفر الله، اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارک یا ذا الجلال والاکرام. همداسې نور اذکار رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرض مونځ نه وروسته ویلي دي. او موږ او تاسو ته امر کړی دی په دې الفاظو په دې اذکارو ویلو باندې. خو ځینې خلک چې څنګه سلام وګرځي سوي بسم الله الرحمن الرحیم، لا اله الا الله محمد رسول الله، چې کله ورته ووایه چې دا مو یو دا ویو ما خو بد کار نه دی کړی، ما خو کلمه ویلې ده، ما خو بسم الله ویلې ده، تا خو بد شی نه دی ویلې، تا خو ښه ویلې، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه دي نه ده مراعات کړي. ته به د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه مراعات کړي په هر شي کې، ولو که هغه مونځ وي که واده وي که غم وي که خوشحالي که سفر وي که په کور کې زندگی، ټوله به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې ته تیرې ټوله زندگی. بیا موږ هغې کس ته ویو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څه شی نه دي پرېښي په خپله زندگی کې، دا دین مکمل دی، الله پاک مکمل رالیږلی دی، مکمل کړی دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په هماغه طریقه باندې مکمل خپل امت ته پرېښی دی. دې کې نه د زیادت گنجایش ده او نه پکې ده کمی گنجایش ده، دا دین پوره دی. دا کوم شي ته ضرورت نه لري چې زه راپاسېږم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار نه دی کړی، راځه زه کوم. ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار مونږ ته ناقص ښودلی دی؟ نه، اسکلین دی ښودلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق خو الله پاک فرمایلی دي چې دا امین دی په وحی باندې، څنګه چې وحی نازله شوې ده د خلکو ته رسولی ده، دین یې ماغسې رسولی دی. نو په دین کې نه د نقصان گنجایش ده او نه د زیادت گنجایش ده. کومه سي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ او تاسو ته ښودلی دی هماغسې به موږ دین ادا کوو، د هغې نه به سرغړونه نه کوو، که هغه په ښه کار کې او که په بد کار کې. نو دا خبره مې هغه ورون ته وکړه چې کوم ورونه دا سوچ او فکر کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کېدی شي چې یو کارونه پاتې شوی او هغه نه یې کړی په خپله زندگی کې، نو هغه به موږ وکړو. نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې یو کار نشته دی چې موږ او تاسو ته نه دی ښودلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ او تاسو ته باتروم ته د تګ طریقه هم ښودلې ده، د متیازو کولو طریقه هم ښودلې ده، د باتروم نه د وتلو طریقه هم موږ ته ښودلې ده، د کور والا سره جماع کول هم طریقه موږ ته ښودلې ده، غسل طریقه موږ ته ښودلې دي، د هر څه شي طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ښودلې ده. موږ ته پکار دي چې هماغه شانتي بالکل نقطه په نقطه باندې دغه په شانتي زندگی اختیار کو او تیر کو،
د دې لپاره چې کله مونږ مړ کیږو او وفات کیږو او مونږ ته مرګ راځي، نو زمونږ مرګ به په د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې.